السلام علیکم نور څنګه دل خیر دې امید درم چې تاسو به خیر نن به موږ تاسو به دې کورونو کې درې ډیزاین دي سی شو دا باز مرګری ته پوسکې چې یاره دې موبایل نه اکثر دا کور په کې موږ ولګونو دا رنگ ته بوزي نو موږ تاسو ته ډیزاین کوي نو دې کې دا درې ډیزاین نه یو چې دا پوسکوري پوس سی شو دا موبایل نه کلر ایسوم نه بوزي دا بالکل مای چاسکی نو دا د موبایل نه کلر ملر نه بوزي یو په دې کې دا شټل والا کوري شټل والا دا تیم رنگ نه بوزي او دا چې تاسو موبایل ته ور واچوئ نو په مخې تیم وباسئ اکثر دې سړونو نه کلر لړ شي نو بدقه وجه باندې دا دې په مخ وباسي جو په دې وجه تې کلر بوزي نو دا چې تاسو موبایل ته ولګوو مثال کې بیا صفایي کول میاشت بعد یا دوه میاشتې بعد نو الی تي لر کوئ چې په مخې دې تاسو لر کوئ نو د دې دا سړونه کلکي نو بدقه وجه اکثر د موبایل دې کړونه دا رنګ بوزي دا پکې شټل کور دی یو دا کور دی تی شو دا کور چې دی د دیم دغه حساب وي مثال دی کې خدا مایچس کورونه دا چې موبایل غوزار شي دا ماتیږي نه د دې دا سړونه لګي مخې ته مو شاته موبایل چې دې سیم ځي نو دې ماتیږي نه سکرین او شاته هم لګي نو دا ماتیږي نه دا ډېر کلک کورونه او دا چې بار بار ته د موبایل نه وباسئ او نه وباسئ نو بدقه وجه اکثر د موبایل له سړونو نه رنګ بوزي نو دا درې قسمه کورونه دي او دغه موږ تاسو ته بې خبرې وکړئ نو چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل ورسره سبسکرایب کوئ تاسو ته به موږ د موبایل ریټونه د کورونو ریټونه موبایل مسلې بالکل تاسو ته موږ په دې ویډیوګانو کې ښایو نو اوس زه ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ